په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر ویلي دي چې د یونما په موجودیت کې د افغانستان لپاره د نړۍ لخوا د یو ځانګړي استازي ټاکنه ضروري نه ده. اسلامي امارت وایي چې بهرنۍ اړیکې د پراخېدو په حال کې دي او که چیرې نړیوال له اسلامي امارت سره مشروع تعامل غواړي نو باید پوه شي چې سرپرست حکومت د هیچ چا فرمایش ته غاړه نه ږدي. تر دې وړاندې ذبیح الله مجاهد ویلي وو چې اوسنی حکومت تر ټولو ستره موخه او هدف یې دا ده چې له نړۍ سره خپل تعامل او اړیکې پراخې کړي. څو مهمې پوښتنې: تر کله به د اسلامي امارت او نړۍ ترمنځ د پریکون او فشار سیاست پر مخ روان وي؟ آیا په اوسنیو شرایطو کې د افغانستان لپاره د نړۍ لخوا د یو ځانګړي استازي ټاکنه ضروري ده او که نه ده؟ او آیا یونما په کابل کې د منځګړیتوب لپاره خپل ماموریت په قوت سره ترسره کړی او که نه؟ سلامونه عزتمندو لیدونکو، ستړي مشئ، تاسو تودې خبرې ګورئ. زه منصور نیازیم، په همدې تړاو بحث کوو. د بحث لپاره درې قدرمن میلمانه له موږ سره یو ځای شوي دي. په مرکزي استودیو کې د سیاسي چارو شنونکی امان الله هوتکی صاحب، د سیاسي چارو بل افغان شنونکی فضل الرحمن اوریا صاحب، او له امریکا څخه د نړیوالو چارو افغان شنونکی واحد فقیدی صاحب، تاسو ټول ته ښه راغلاست. ستړي مشئ اوریا صاحب، د بحث معمول تاسو سره پیل کوم. اوتکی صاحب، تاسو ته بدر شو، فکر کوئ چې آیا اړینه ده سي د افغانستان لپاره په اوسنیو شرایطو کې د نړۍ لخوا یو ځانګړی استازی تعین شي که نه؟ یونما شته، همدا یونما به خپل ماموریت پر مخ بي او همدا بسنه کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ونیک هیلې تاسو ته، اوریا صاحب ته، او استاز پکیری صاحب ته، ستاسو ټول کارمندان، د ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته وړاندې کوم. زه فکر کوم چې یو نماینده وي، بل نماینده راستو، بل نماینده راستو، بل نماینده راستو. دا چې نمایندګان سره راستو، نوې مقررې کوو، نوې حساب کوو، نوې خبرې کوو، نو د دې څخه معلومیږي چې موږ یې د خلاص خواته نه ځو. تر ډېره پورې موږ د خلاص خواته دا نړیوال نه بیایي. موږ غواړو چې نمایندګان راته نوې کوي، موضوع راته نوې کوي، مګر سریال هغه سریال دی، ماما هغه ماما شروع، د خبرې هغه خبرې شروع. زه وایم یو خدای یونما کیسه ده چې یونما خپل استازی لري په افغانستان کې. یونما هر پیغام وړلی شي، هم یې ملګرو ملتونو ته وړلی شي، هم یې نړیوالو ته وړلی شي، هم یې ټولو دنیا ته وړلی شي. او ښه دغه بل استازی نو بیا ضرورت یې چشتی چې دا اوس دوم استازی ورسره ټاکیه، په دوم استازی کې درېیم ورسره ټاکیه. ولې دا یونما دا کار مخته نه وړي؟ که یونما ما دلته دفتر دي، شپړ موټران دي، ښه اسري دي، بالا ښه ماشونه اخله، څنګه وخلی دي ملګرو ملتونو دي ارکام بیا نشره وایم اسیانی د پکر کچه دونی لوړه سوې ده. هغه د جبهې ویاندویې شروع کړې، د جبهو دوغنې عملې کړې دي، پلانکې دوغنې کړې دي، مریضان دونې ډېر سوي دي، اقتصاد دونې خراب سوی دي. بیا دغه ماسیه وه. یونما یو بله وظیفه ورسره لري که نه لري، خو دلته دا سیاسي بخش هم لري. نو سیاسي بخش چې هم دوی مخته وړي، نو د بیا د بل استازي څه ضرورت شته؟ خو دغه یې په کار واچوي، دا دې ولاړ چې د خلکو سره دې کښېني، که په داخل کې دي، که د امارت مسؤولین دي، که په بیرون کې خلک خوابه دي د افغان حکومت څخه، هر څوک چې دي، د دغو د یووالي دپاره دي یونما دغه کار وکړي. که دوی کمزوري دي په افغانستان کې، نور خلک شته چې د دوی سره داوطلبانه ازاد شي او د یونما سره یو ځای شي، ولاړ شي، نور کارونه مخته ورسره ویشي. یونما دې هغه خپل شی پیغام وړي، پیغام راوړي، دغه دې مخته ویشي. زه فکر کوم چې دغه شان موږ نه ده واقعي. که موږ دا فکر کوو چې موږ به استازي وساکي، استازي موږ نه وساکي. یا پلا د ترکیې استازي نوم واخیسته شي، بیا د بل استازي واخیسته شي، بیا د بل استازي واخیسته شي، نو د دې څخه معلومیږي ملګري ملتونه په شکل له اشکالو موږ یو بل ځای مصروف ساتي. په حقیقت کې زموږ موضوع نه خلاصیږي. که دوی خلاصولی، د یونما د دغه نمایندګۍ څخه به دوی درست کار اخیستی وای چې دلې ته ګرځي، ارکام نشروي او دغه خبرې وړي و راوړي، اول به براول بیا دا کار کوي، نو تر دې بیا اخیستی وای عملا به په خبرو کې داخل سوی وای. یونما داخل نه ده. یونما مطلق هغه شان دي څاري، د لیرې ورته ګوري، ارکام دي خپروي، ارکام هم اکثره وخت یک طرفه وي. کشکې داسې کولی چې دوی په حقیقي توګه ګرد اړخونه په نظر کې نیولی او بیا یې هغه ارکام خپرولی. نو زه فکر کوم، زما شخصي نظر دا دی چې دغه ته ضرورت نشته. راځئ پر یو بل فرمول کار وکړو، راځئ پر یو بله طرحه کار وکړو، راځئ یو بل داسې یو پلان را مابینځته کړو چې په حقیقت کې زموږ دا دعوه خلاصه شي. وایم 15-20 کاله کېږي په جګړه کې، ملګرو ملتونه را خبر دي، امریکا را خبر ده، روس را خبر دي، همسایه را خبر دي، دنیا را خبره ده. موږ دغه ملګري ملتونه دي، دغه موږ یو، او دغه همسایګان دي، دا نړیوال قدرتونه دي. زموږ جوړه نه کېږي.
په 15 ویش کال چې د یو چا خلاص جو نه کړ اوس په موږ وجهته امیدوار یو چې دغه څه بل نماینده ټاکی هغه به مخلص کی بل نماینده به وټا کی هغه به مخلص کی ولر دا ماشانی د دې د کسړی سره چې مخسری کی کپاکی کټ کې موږ خلاصې خو ملګری ملتونه دا یو نمایسته نور اساس دې د دوی په سن کې نور کارمندان یو سره واسي نور خلک یو سره واسي و ام بیا چې ټاکی امارات خو وسته ربطی ملګری ملتونه کې منی کې نه منی د افغانستان ټول واکه په لاس کې دي نو د دوی سره خو یو نظر واخله نو دغه څو طرف سره خو مې پښتنه وکړه اوس خدای څنګه ده نړۍ او ملګری ملتونه او غټ قدرتونه یو طرف سوي دي جمع د غدوام سایگان یا دریم سایگان دا یو طرف سوي دي امارات بل طرف سوي دي اوس دلته خو دریم ګړی توپ غوړي دا دریم ګړی توپ څوکي دا خو باید ملګری ملتونه او کومل ګړی ملتونه خو تر وسه نه دی کړی دا ولې نه دی کړی د دوی ملګری ملتونه حیثیت غټ قدرتونه خراب کړی دي په دې ور خراب کړی دي چې خپل په سر غټ قدرتونه زی خپل په سر په اړ هواد کې چې جنگ کوي ازای چې جنگ کوي نه د ملګری ملتونو هغه توافق نامو سره ستا نه هغه د دوی پریکړه لیک دی یا د دوی نقصان نه دی وړي د ځان سره هیڅ نه دی وړي په سره نه پر اوکراین کې شروع دی پر سوریه شروع دی پر افغانستان شروع پر عراق پر لیبیا شروع پر ټوله دنیا شروع دی د نوټه ناتجه راځم زه ډیر زیات منه په خیر اوسه وریاسه په داسې حال کې چې یو نما په کابل کې فعال ده او د منځګړیتوب او ماموریت او فعالیت هم تر لاس لاندې لري خو ظاهرا په تاثیر دوه نیمو کلونو کې د نړۍ او د امارات اړیکې د تعامل پر ځای تر ډیره په تقابل کې پاتې شوی دی او ډیر سیاستونه د فشار سیاستونه یا د پریکون سیاستونه لامل یې څه ده اوس نړۍ غواړي چې بل اساس یې وټاکي آیا له نړیوال نه د لار او کسې وړ چې څنګه تعامل وکړي خو پښتنه ده تاسو ته جناب هوتکی صاحب ته ښاغلی فقیری صاحب ته او درنو لیدونکو اوریدونکو ته د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم راځي خلک بربند سره وغږی ګونن د نمائنده پاک له نړۍ دوه نظر لري په دوه اساسي برخو باندې ویشل سوی ده نیمه نړۍ چې هغه شرقي نړۍ ده اصلا نمائنده نه مني د افغانستان لپاره او نمائنده سره لچ موثر نه غني موزر غني د افغانستان د ګټو لپاره د صلح سبت سیمه د صلح سبات لپاره اما امریکا متحدین حتی افغان متحدین د امریکا دوی له نمائنده څخه ملاتړ کوي چې نمائنده اوسي ستونزې حل کړي ستونزې څه شي دي چې ستونزې حل کړي موږ به ستونزې تعریف کو اي واقعا حل ولا سي ستونزې خو هم د غربي نړۍ ده چې هم نمائنده غوړي دی افغانستان لپاره هم افغانستان ته ستونزې جوړې کړې دي مثلا تحریمونه دي بانکونه پل دي تجارت زموږ پلچ کړای ده دی پیلوټ تیارې دی افغانستان په حریم باندې همیشه د نړیوال د ټولو کنوانسیونونو پرواز کوي او د دوه محصول بیا چې د زمونږ په کور دننه فقر مهاجرت لوږه وروسته پاتې والی دا ستونزې ده چې امریکا جوړه کړې او غربي نړۍ ملاتړ ترې نه کوي نور ډیپلوماتیکې ستونزې سیاسي فشارونه امریکا اوس نماینده ټاکي د خپلو موخو استعماري موخو د عملي کولو لپاره تا هم شموله حکومت جوړ کا تا بین الله افغانی مذاکرات وکړه بشر حقوقونه ته زما ګټي خوندي کا ته ماته د باګرام هوایي میدان راکا چین باید ته شتون ونه لري روسیا باید ته شتون ونه لري او په لاساو داسې نور استعماري غوښتنې وړي چې یو څه د خپل لدی ټولو غوښتنې نه یو څه د نمائنده په بنسټ باندې عملی کی او یا د نورو فشارونو په څنګ کې یو نوې فشار په افغانستان باندې او شرقي دنیا باندې جوړ کی نو پر دې بنسټ باندې د غرب دا غوښتنه په ځانګړي ډول د امریکا دا غوښتنه هغه ځان غوښتنه ده خپل نه پوز نه په ملګرو ملتونو کې د امنیت په شورا کې استفاده کوي مونږ ولیدل چې د دوحې غونډه کې دا طرحه د کاملا ماته سونه او زه په دې باور یم چې د نمائنده طرحه به تاسو شاید حال اوسیږي دا به په بشپړ ډول باندې ماته خوري او هغه وخت کې چې حتی ملګرو ملتونو په جمعي ډول باندې د افغانستان لپاره بنسوان په نوم باندې امنیت ټاکلې نمائنده ټاکلې امغه نمائنده پایسې دي چې په افغانستان کې څلوي کال او 50 کال جنگ وسیږي نو پر دې بنسټ باندې ویلې سو چې د امریکا او د دوی د متحدینو دا طرحه د افغانستان له ملي ګټو سره تطابق نه لري د سیمې له سولې ثبات سره مرسته نه کوي د شرقي نړۍ له افکارو سره مرسته نه کوي امریکا به تر د افغانستان سره تعامل وکړي له افغانستان سره دوستي وکړي زمان دا د مغز چې د افغانستان دروازې د چین او روسیې په مخ باندې خلاصې دي همدغه سي د افغانستان دروازې د امریکا په مخ باندې خلاصې دي د اروپا په مخ باندې خلاصې دي را دي سي دلته
خب بیا فکر کوي چې امریکا په دې خلاص دروازه نه نوځي کنه خاص موخه دا چې نه نوځي بیا دا د دوی مشکل ده یعنی د افغانستان لوري ستونزه نشته دروازه خلاص دروازه چین راغله تام راسته روسیا راغله تام راسته او افغانستان متحده چې د تاسې دریوړو په مابین کې به توازن ساتي د تاسې دریوړو په مابین کې به بی‌طرفي ساتي اما کته نه راځي او د باوتم په افغان ولس باندې ادامه ورکوي یعنی سول جنگ ته د نرم جنگ ته د افغانستان په ضد باندې ادامه ورکوي افغانستان بیا کولای شي په مختلفو شکلونو باندې حمله ځاله دفاع وکړي او د هم د سیمې په سطحه او هم د نړۍ په سطحه متحدین ځان ته وکړي فکر یې صاحب په ټوله کې د نړیوالو د امریکا د ملګرو ملتونو د امنیت شورا دغه عامه فکر د افغانستان په تړاو چې اوس مهال امارت پکې واکمني کوي څه ډول ده فکر کوي چې په افغانستان کې امارت په خلکو باندې څه حالت راوستی ده چې دوی پرله پسې په ناستو کې په کنفرانسونو کې اندېښنې کوي او غواړي چې وایي چې مشروط تعامل غواړو د ښځو د حقونه د بشري حقونه واقعا د دوی فکر نظر څه ده څه برداشت لري له اوسني افغانستان نه دوی تشکر نیازی صاحب تاسو ته ښاغلی وریا صاحب ته ښاغلی محترم وتکی صاحب ته او تاسو د تلویزیون ټولو لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم زه فکر کوم چې واقعا هم په دې دونی مخالو کې داسې یو روشانه ژبه نه ده خلق سوی د دواړو طرفونو ترمنځ طالبان عموما کوشش کوي چې د ټولو مشکلاتو بار پر خارجانو واچوي که په افغانستان کې فقر دی که بیکاری ده که خلک کار نه لري که پر ښځو باندې بندیزونه دي مکتبونه تړل سوي دي که فقر اسمان ته خیژي اوج کوي د دې ټولو ملامتي طالبان عموما کوشش کوي چې پر نور یې واچوي یعنی د خپل دغه مسؤلیت څخه وژه خالي کول او د خپل کار نه کول خپل کورنۍ کار نه کول دا تقریبا د ټولو هغو خلکو چې نه غواړي خپل مسؤلیت ومني نه غواړي خپل وظیفه ومني او د خپلې وظیفې څخه وژه خالي کوي دا د ټولو د هغوی دغه یو دغه دی چال دی چې غواړي خپل د خپلې ملامتۍ د خپلې د خپلو بې کفایتیو پړه پر نورو واچوي زه فکر کوم چې د افغانستان لپاره د یو په عمومي شکل سره نیازي صاحب زما عقیده دا ده چې په جهان کې د لویو قدرتونو ترمنځ د افغانستان په ارتباط اجماع موجوده ده او اجماع هم هغه پر څلورو مهمو ټکو باندې چې موږ ټول خبرې باندې کړي دي چې هغه عبارت د تروریزم سره مجادله ده د داعش سره مبارزه ده د ښځو حقوق دي د یو عامه شموله نسبي او مشروع حکومت تشکیل دي دغه هغه اصلي موارد دي چې پر دغه باندې خبرې کیږي او نه طالبان دا ښودلی سي چې جهان دي تر دغو څلورو مواردو وها خواته د دوی څخه څه غوښتي وي او نه هم بل څوک یعنې دا نورې خبرې چې کېږي هغه ټوله دغه دي بابېزه خبرې دي داسې ګنګوسې دي کم دلیل دغه نه لري عیني بیس نه لري یعنې زما خپله عقیده دا ده چې جهان د افغانستان څخه څه نه غواړي افغانستان جهان ته چندان څه نسي ورکولی او دا زموږ ستاسې په کلي او کور کې هم یو منل سوی حقیقت دی نیازی صاحب چې مسكين سړی نه په سیمه کې چاته څور کولای شي او نه هم په جهان کې څور کولای شي او نه هم په جهان او په سیمه کې چندان ډیر وزن لري یعنی مشتاس په کلی کې هم یو سړی چې مسكين یو خوار وي هغه چندان وزن نه لري په چمګان کې فکر یې بیا یو پښتن تاسو شری کومه خو یو باور بیا په افغانستان کې اوس مهال داده چې نړۍ غوړي چې او ګډاګي حکومت راولي په افغانستان کې حاکم کې نړی بیا غوړی چې افغانستان ته پوځیان راوستي یا ګواکې بګرامونی سي ګواکې چیل دجنه منځنی ختیس کنټرول کې مرکزی آسیا کنټرول کې ایران کنټرول کې روسیا کنټرول کې دلته نفوذ غوړی دلته خپل مهره غوړی دغه رښتیا دي دغه واقعیت دي آیا واقعا نړی همداسې لیدلوري لري کنه هغه چلند او دریز واقعا بشر دوستانه او د انسانانو لپاره ده امریکا به هیڅکله د افغانستان نه وای وتلې کچیرې امریکا په افغانستان کې لوی ستراتیژیک منافع دلودای د مادنونو د پاره د دې د پاره افغانستان به امریکا به افغانستان ساتلی وای او په دې لږ قیمت ساتلی وای تاسو په یوه چې بیا نه کچیر امریکا نن دغه نن
دغه نن ورځ امریکا د دې اراده وکړي چې په افغانستان کې سرمایه گذاری وکړي، خپل سفارت خلاص کړي. دغه د طالبانو مشران به ټوله هوایي میدان ته د استقبال لپاره ورسي. یعنی دا زموږ دا ډېر لاپې ویشتلي، دا ډېر خبرې کول، د خپل ځان داسې غټ غټ کول. زه فکر کوم چې دا افغانانو ته یو ډېر بد دغه تصور ورکړی دی د افغانستان په ارتباط، او هغه زموږ محاسبه همیشه خرابوي. که تاسې خپل ځان ونه پیژنئ، که چیرې موږ خپل ځان په واقعیت سره ونه پیژنو، خپل زور ونه پیژنو، موږ نسو کولای چې بل څوک هم وپیژنو، موږ نسو کولای چې د جهان په محاسباتو کې درسته لوبه وکړو. عموما دغسې، یعنی د یوه سقوط څخه ځو بل سقوط ته، د یوه سقوط څخه ځو بل سقوط ته. بیا هغه نوی حکومت هغه د پخواني حکومت چمنه کوي چې موږ داسې مهم یو، او موږ سره ټوله جهان و، موږ ته دغه لري اړتیا لري، او ټوله راځي، او بالاخره تاسو به دا یوه خبره زه فکر کوم چې تاسو به د ښاغلي غني د خبرې په یاد وي چې دوی نه وځي ولاکه ووځي، او دا داسې مهم ځای دی، او بالاخره هغه ټوله ووتله. زما په عقیده موږ افغانان باید واقع بینه واوسیږو، او خپل ځان وپیژنو، او جهان وپیژنو. ډېره زیاته مننه کور یودن فقیر صاحب. اوتکی صاحب، نړۍ وایي چې له اسلامي امارات سره او له افغانستان سره مشروط تعامل غواړي. امارات هم په ځواب کې ویلي دي چې د هیچا فرمایش نه مني په اوسني افغانستان کې. اوس دا 40 میلیونه انسانان حیران دي چې دا ملامت دلته څوک دی، او دا سلامت دلته څوک دی، او څنګه کیدای شي چې دغه تقابل لاړ شي او تعامل ته واقعا کوم لوری په حق دی؟ یو خو دا سره څخه دا مسایل چې نړیوال یې وایي ګونګ یې وایي، واضح شی نه وایي. دی وایي چې موږ د امارات سره ګزاره کوو، گزاره نو دیسه د د په اختیار د تعامل خپل د گزاریه معنا لري. ما چې گزاره د شپه تیر دی کیه، نو د یاله ته که خوښه و گزاره و سره کی، که نه خوښه و بیرته به شاته کیش، که خوښه سو بیا گزاره و سره کی، که نه خوښه سو شاته کیش. د نړۍ چې خبرې کی هم د اسنې کی د په دغه ټوله نړۍ سیم مش په داخل کې سونځي لرو شاند رو په دغه ورو سباس کوم. دغه د نړیوال مش په حق کې رښتینی نه دی. نړیوال زموږ سره په حقیقت کې بشر د رسانه مرسته کوي، خدای دې خیر ورکړي، او نور کارونه کوي، خدای دې خیر ورکړي. دغه بعض شیان چې کوي دې کې موږ هم ورته وایو، په هغه شیګنه پوهیږو، کور ودانۍ ورته وایي. مګر موږ په اساسي توګه موږ نه خلاصوي. که موږ خلاصوي، یا پله یو نماینده وشي، یوه نمونه را ما بهایسته کې ویلی چې دا د ترکیې چش نماینده دی، دلته یو نوکي خاکه ماکه و، یو نوکي مواد راوړي دي ملګرو ملتونو کې غونډه د راځي کښي، نو پایه کې مني لایه کې نه مني. دا خبرې شروع وي. دغه څخه وروسته بیا وویله چې یا ته ګرڅه په دې باندې د سره غور وکړو چې بیا وګورو په هغه دوحه کې چې غونډه جوړه کړي، چې ته ګرڅه دا وارزه وو چې دا څونې وزن لري، څونې پر مخ تلای سو کار کوای چې نیسي کولی. دغه څخه وروسته نورې شیان چې راواخیستله، نوې نوې خبرې چې راواخیستې، اوس یې بیا یو نوې خبره مابین ته کړې ده. زه فکر کوم چې ملګري ملتونه زموږ سره هم ټوکې کوي، هم ټکالي کوي، هم مخسري کوي. وام په 45 کاله کې خپل یو نماینده وټاکه، بن سیوان هم د ملګرو ملتونو د خواو، هغه غیر بن سیوان هم دغه د خواو، دغه چوسه ټاکلې دغه د خواو د لهکر برایمي او که غیر برایمي واغم دغه د خواو یو پنټ پنټ نمانی دی، چاخ چاخ نمانی دی، راته وټا کې راته راوایسته دی لته. دغه د پلانکی صاحب دی دروینې سي، هغه څه چې دلته خبرې وکي هغه بیا وایي ته صلاحیت په دې ځای کې غچې دی، په دې ځای کې پرادی، دلته کم دی، دلته وږ دی. دغه څه نشان راخي. زه نه پوهېږم که څنګه چې دغه ټوله دنیا اوس دوی څنګه رهبري کوي د ملګري ملتونه، که په حقیقت کې ملګري ملتونه خپل استقلالیت او خپل هغه وزن ثابتوي. اوس خو زه فکر کوم چې د خپل وزن هم ملګري ملتونه کم کړی دی، ځکه دوی خپل واک اخیستی دی، غټو قدرتونو کې په لاس کې ورکړی دی. دوی اخیستی دی قدرتمنو هیوادونو پرمایشات مني، څه چې هغو ورته وویله هغه خبره دوی مني. نو مشکل په دې ځای په بخښنه سره مشکل په دې ځای کې دی چې ملګري ملتونه هم نړیوالو ادعام غټو قدرتونو اخیستي دي، بې حیثیته کړي دي، خود سره نه تللي دي، اجازه نشته، اجازه لیک نشته ورسره پر افغانستان یې جنګ شروع کړي، اجازه لیک یې نه درلودلی په عراق یې جنګ شروع کړي، پر لیبیا شروع کړي، پر سوریا شروع کړي، پر اوسي یاغیان وزاجب سي ولي دا د فلسطین ته ورته ناست وي. دغه اوس چې ورته ګوري ملګري ملتونه د ژیرې سره ورته ناست دي، فلسطین دغه اسرائیل را ولاړ شوي، فلسطین سا تر ماښامه وژدي، امریکا ورته ناسته، د ګډو قدرتونو ورته ناست دي. چې ورته ګوري هغه اسلامي عرب چې دغه چلتار والا هغه هم ورته ګوري، هېڅوک پوښتنه رانه ځینکوي، هېچې دا مړي ولې کوي ساتر ماښامه. نو د دې څخه معلومېږي چې ملګري ملتونه زموږ پر دغه ټپ باندې ملم نه ږدي. موږ ته هم یو څه پکار دي، موږ ته په داخل کې یو څه پکار دي، بالکل. موږ ته پکار دا دي چې
موږ باز باندې باید غچک د مسلې ته موږ غرزو ته کسب چې افغانان باید څه وکړي بل پاره څو تره غرزو وریا صاحب آیا نړۍ په ټوله کې د افغانستان په قضیه کې یو اجماع ته رسیدلې ده فکر صاحب ولې چې داسې اجماع شته نه نړۍ اجماع نه لري لنه را دوه درې کاله کمخ کې دا خبر وای بیا درسته و ځکه د امریکا انحصار په دنیا باندې و او دو دیش کال امریکا په وزنی سر باندې دنیا مدیریت او رهبری کړل خپل نظم ناعادلانه نظم ظلم او استبداد په جهان باندې استعمار په جهان باندې تحمیل کړ او نن ورو ورو د امریکا دغه نوې نظم هم ماتیږي او نړۍ هم زیدې څو قطبی یا د دوه قطبی خواوته او د افغانستان په حق له چې هغه اجماع انحصاري اجماع امریکا درلودله دا ماته سوی نه ده د ماتېدلو په حالت کې ده کاملا د ماتېدلو په حالت کې ده او شرق نور د امریکا تر انحصار لاندې نه ده شرق د افغانستان پاک خپل تصمیم نیسی تاسو به ډیر ضروري نه چې د افغانستان رسمیت پیژندل د شرق له خوا نه شروع شي اما زمونږ دا دوستان باید لږ شهامت ولري چې افغانان هیڅ وخت رښتیا باید وي خپل پلا په خارجیانو نه چوي زمون بانک پلج ده دا افغان حکومت پلج کړی چې زه پلا په افغان حکومت واچوم وخت چې بانک پلج تجارت رونق نه لري دا افغان حکومت کړی ده چې زه پلا په افغان حکومت یا کوم افغان کړی ده وخت چې تجارت نه وي او بانک پلج وي څوک غواړي کوم غواړي دلته بیکاري ده دلته لوږه ده وخت چې زمونږ پیسې کنګل سوي وي طبیعتاً دا د افغانستان په اقتصادي ژوند باندې تاثیر لري راځئ لږ امریکا هم انتقاد کو ونه ډار سو که هر چیرته ژوند کوو هر رقم ژوند کوو زه نه وایم چې په افغانستان کې مشکلات نشته ستا د نجونو مکتبونه بندي دا زما ستونزه ده د ټول افغان ولس ستونزه ده دا پړه زه په خارجي نه اچوم ولې واچوم علت یې نشته ده اما دا که زمونږ پیسې کنګل سوي دا پړه په امریکا اچوم مونږ جهان سره مخ نه یو اروپایي هیوادونه به تاسو ویني چې زر خپل سفارتونه دلته خلاص کړي زموږ مشکل امریکا سره ده امریکا ټوله نړۍ نه ده ټوله نړۍ نه نمائندګي نه شي کولای ځینې دوستان امریکا ته جامع جهانی وي هغه جامع جهانی نه ده خو یو بر قدرت وي یو بر قدرت به پاتې شي اما رازو دې ته چې زموږ اساسي ستونزه بیرونی ده زما که بانک پلج نه وای زما که تجارت رونق درلودلی دلته په خلاص لاس سرمایه ګذاري کېدلی په تیرو دوه نیم کالو کې به اوس موږ اقتصادي وده ډېره زیاته وه داسې نه چې کور دننه مشکل نه لرو کور دننه مشکل راځو تروریزم ته تروریزم جهان واحد نظر نه لري دا پرون کابل کور دننه مشکلات وریا سه بل پړاو کې پر بحث کوو بیرونی ټول مسئله وای بیرونی باندې مثلا تروریزم د جهان یو واحد اجماع نه لري کابل پرون وویل داعش افغانستان شمال ته امریکا او انګلیس راوست امریکا او انګلیس داعش د طالبانو په ضد باندې استعمال که هوایی ملاتړ ته نکاو او امریکا اوس د داعش په ضد په واسطه باندې غواړي منځنۍ اسیا او سیمه بې ثباته کړي اما امریکا څه کوي امریکا داعش ته تروریزم وایي او داعش بیا په خپله مدیریت او رهبری کوي پس یو واحد نظر په ډیرو مواردو کې شتون نه لري اما زه موافق یم که امریکا سبا د سفارت واس کی موږ او تاسو هم لاړ شو پذیرۍ ته استقبال به وکړو راسه مهرباني سلامات اوسئ فکر یې صاحب یوه نیوکه چې په امریکا او نړیوالو باندې کېږي په افغانستان کې هغه دا ده چې ښه امریکا ووتله مګم د افغانستان پیسې کنګل کړي دي دلته بې پیلوټ الوتکې ګرځي ویزې بندې دي بانکي محدودیتونه دي او افغانان په دې باور دي چې یوه لویه ستونزه د اوسنیو شرایطو اوسنیو ننګونو هغه د امریکا لخوا ده فکر کوئ همداسې یو واقعیتونه هم همدادي که نه زه فکر کوم چې په دې برخه کې باید سړی دواړې خواوې وڅړي یعنې هم ملامتي په طالبانو کې موجوده ده او هم د امریکې په دغه د کنګل کولو په پالیسیو کې موجوده ده زه فکر کوم چې پر افغانستان باندې د افغانستان بانکونه یا پیسې کنګل کول زه فکر کوم چې دا د طالبانو سره نور هم کومک کوي او ما څو ځله دا ویلي چې دا د طالبانو هغه بې کفایتۍ ته لاس او پښې ورکوي یعنی هغه دا معنی چې اوس طالبان همیشه خپل د ټولو بې کفایتیو
پړه پر خارجانو باندې اچوړي، کار نسته ولا زموږ پیسې کنګل دي، تجارت نسته ولا زموږ پیسې کنګل دي. یعنی ټوله پر دغه باندې حال دا چې تجارت کنګل نه دی، یعنی تجارت د پاکستان سره روان دی، د ایران سره روان دی، تجارت د روسیې سره تجارت روان دی، تیل راځي، نور شان راځي. یعنی دا ټول شان په دغو برخو کې هغه بندیزونه کې هم ځینې دغه ورکړه سوي دي، سهولتونه ورکړه سوي دي چې دا ځي، مګر په خپله د افغانستان د پیسو کنګل کول زه فکر کوم چې د طالبانو سره کومک کوي او باید دا پیسې ژر تر ژره ایله سي، څو افغانان په دې پوه سي چې د افغانستان په بیکاری کې، د افغانستان په فقر کې، د افغانانو په بې عزتۍ کې، د افغانستان په انزوا کې، اوسنۍ انزوا کې اصلي مسؤولین خپله د کابل حاکمان دي. یعنی تر څو پورې چې موږ خپله غلطي په دغه شکل ونه منو چې دغه زموږ پالیسۍ دي، دغه زموږ پالیسۍ دي چې نه یهود، نه مسلمان، نه نصارا، نه بیدینه، هیڅوک موږ په رسمیت نه پیژندلی، د دې پړه ټوله پر امریکې باندې اچول زه فکر کوم چې ماشومانه ده، نهایت عوام فریبانه ده پر دې باندې. یعنی چې پر دې باندې چې روسیه هم د امریکې څخه بیریږي، دغه طالبان په رسمیت نه پیژني، چین هم دا کار کوي، زه فکر کوم چې تر دغه نو ضعیف استدلال اصلا نشته، ځکه دا په دې خاطر موږ کوو چې موږ ډارېږو چې پر طالبانو باندې رسمن دغه انزوا اصلي مسؤولین خپله طالبان دي. کور دی ودان په خیر سلامت اوسې. درنو لیدونکو ورزولان د ماخل د می وروسته تودې خبرې دوام لري. تودو خبرو ته بیا هم ښه راغلاست. اوتکي صاحب، وریا صاحب مخکې وویل چې د دې احتمال شته چې شرق راپورته سي او د افغانستان د رسمیت پیژندنې لپاره ګام پورته کړي، که مشخصا وسو په روسیه او په چین باندې. فکر کوي چې دغه دوه نږدې کسان چې اوس ښې اړیکې هم پایي، له کابل سره دوی باید اقل راپورته بسي، خصوصا چین چې تګ راتګ او منډې رامنډې او د قراردادو اخیستل هم ډېر زیات دي، د هغونه به اقدام وکړي چې بیا بیجنګ راجک شي د کابل کې اوسنی حکومت په رسمیت وپیژني. زه فکر کوم تر ډیره پورې چینایان خپل د تجاران خلک دي، کاروباریان خلک دي، دا کاروباریان خلک چې دي داسې سست مذهبه خلک دي، د ټینګ خلک نه دي. دوی چینایان کلونه کلونه تیر کړه دا مس عینکه قرارداد نه کوي، هم مس عینک دی چینایان راغلي دي، بریان بریان پزې دلته درته ولاړ دي، بیا چې هغه تللي بیا چې وګوري لنډې لنډې پزې کوشتن منډولک منډولک دوی ری چیر شروع څک ساده مس عینک قرارداد کی، یو راسي مس عینک دی، بل راسي مس عینک دی، وانده مس عینک وسته دوی زموږ شو نه میز دادي دا چې سوله دا مس عینک څه وخت قرارداد ده، دا د یې څخه معلومیږي چې دوی د امریکا بیریش، دوی د امریکا څخه خار خوري، که خار نه خوړلې خورما به ستاسو نو کستا مخالفت چنه. او روسان خپل اقتصاد ډیر زی په دی، دغه دی وس ویل دي چې امارات د تور لیس څخه باسو نه دی، تور لیس کې ابلک لیس کې خړ لیس د تاته د لیسونو سره جوړ کړي، وای دا جلی لیس څخه باس سم لیس کو، امریکا الته تکلیف جوړي، امریکا په شکل د اشکال غواړي چې بیا د امارات په یو بل رقم کې په یو ګول کې را باندې کې غواړي چې بانه ولته جوړه کې، غواړي چې نورې خصونې ولته جوړې کې، غواړي چې نور مشکلات ولته جوړ کې، خو مشکل په دې ځای کې دی چې دلته د روسیې او د امریکا او د چین او د فرانسې او د برتانیې دا پنځه دایمي غړي چې د شورا امنیت د دوی تر مابینځ داوی او جنجالونه او ټیکی او قراردادونه وانډیوالي او پسیاخستل خو به دې کول، د دوی تر مابینځ دغه پنځو نفرو موږ تر پښو لاندې کړی، ایا چې راځي چې په مشکو وخیږي، ایا چې راځي چې په مشکو وخیږي، مشکل په دې ځای کې جوړ کړی دی چې سونځه دغه غټو هیوادونو جوړ کړی ده، سونځه دا شته ته جوړ کړی ده، کدا وستا د خړلې سیباسي امریکا ته خوند نه وکړي، امریکا نوې بانیک، امریکا باندې لټي، امریکا بل څه لټي، دوه لک خبري امریکایان چې راخېستي دي. نو زه وایم ته څو پرې چې نړیوالو سره ژبه پیدا نشي، کنات ورنه کوسي او دغه غټ قدرتونه یو رقم د غوسره جوړامد ونسي، او دغه خلک سره چیر نه کوته چې چین مو په دې حالت کې دی چې تر اوسه فرپینزوس کاله چیر کړل، څلويش کاله چیر کړل، د میسا نه قرارداد نه، او روسیه مو په دغه حالت کې ده چې په چناری ویلا د بل شان راتړی دی، وای وای شمال ته 15000 راوسته جری سره راوسته نو موټر چیرې چیر دا خلک چیرې چیر چیر ولاړ وسس ولا ګسره چې موږ درې زره او اته سوه کسه بندیان د داعش په نامه په زندانو کې درلوده د جمهوریت په وخت کې،
دا 15 سره بیا د کیم خواست و دو لسه و مزافر چه راوستن دا مطران چیلی و چیلی چیلی و چیلی و دوڑی چیلی و دا غسی خبری جو رو چین و روسیا پا دی مسئله کل امریکا نداری که؟ زبا ولی نداری جو بی دا کلان روی جاقا پا معلومه اوکراین تا وصلی ورکی پا معلومه پیسی ورکی پا معلومه دا کور و مخ دا جنگ متا جو کردی دب دوب دی ساتر ماشا من نهری جی علت سر چخو بخش سر شروع دی خلق وجل کشو کورونا نهری جی رو رو ولی نه ورکی اینو پران پا که اومنو که نو اومنو فتول دنیا که مشرطوب امریکا پا غالا خیستی دی او موزر مشرطوب دی موزر مشرطوب دایش دی چیز موش ملگور ملتون هم را بیتوانه کلی دی اگه هم دا توانه استیلی دی اگه هم دا واسه استیلی دی دا که خوچ پینزو کدرتو استیلی دی اصلا چیز لو غالی داد چا پا کوری چی خود سران نه نه نبتن از چه جنگ شروع کی از سوک چه را چپکی از سوک چه اوخ از سوک چه ورده باو سوک دیده پینزه کسه دی نه اجازه لیک ده ملگوری ملتون او سخه دینه باشه حیثیت ده ملگوری ملتون هم خراب کردی ده نری نظمی هم خراب کردی ده وستو تو گره ورس پا ورس ده ساله جگره ده پا ده منزنی خچیز که سوی نجی ریجی ورس پا ورس جگره ده زور اخلی از ساله جگره سخه واوشت پا گرم جگره بندی اولی ورور ده شان ساله سر خرابی وست پا دقه حالات کی چه دقه سی گیمون پاکستان جی پا دقه سی موزیر توب کی ایران جی دقه سی انیوی روس جی داشی وی چین جی داشی وی ده آری و مشتا یمان معلوم دی غیرت یا معلوم دی توان یا معلوم دی وو یا و توش ایم را معلوم دی مشتا چش پا کار دی مشتا خوب پا کار دیده چی دقه بایی ستونزی خو حال کو ده زکر مسئله ده سلوه دره سلوه کاله کش بند پاته ده و هم ده یو رقم سر خلاصه که دو شرعی اصول مطابق کم لاسب خلاصه که بل شای که مرد شریعت خلاف و گوشتل خلوم را ماته که مرگم یو رقم موضوع تا خلاصه که اما شمول ناری وی شجر توای گرور اما شمول اما مسئله که خلق راوله شه خلق راوله جور خلق راوله چه اصابی هم سامی کارم که والای شرشتی نیمی تاهود هم ولی و هم ده خوشیدل که ذکری کردی جاگه پیرار کیش چه ذکری وقتی اگه پیرار کیش دا وست دا با مرد جور کرا وطن بارا پا جرا کم بجی چه سرای رازی بس ولارسا رورا پرمه جراوه زموږ د ملګرتوب پر موږ راوه تا چې جهاد کړی دی هغه پر موږ راوه تا چې مخالفت کړی دی هغه راوه ته پخوانی جمهوریت دوه لکه خبرې سره کو یو بل ته باندې سره کو زه فکر کوم دا زموږ ستونزې ډېره وي اوس دغسې ستونزې چې دغه مشکلات اماراته پاتې دي دغه مشکلاتو د حل لاره څنګه پیدا کېدلی شي څنګه وسا کېدلی شو تروریزم راپسې تړي داعش راپسې تړي القاعده راپسې تړي تاریخ را مواد مخدر راپسې تړي د ښځو زده کړې راپسې تړي نور شیان راپسې تړي موږ دا ستونزې باید حل کړو خلاص یې کړو پری چې دا ظالمانو خلاصو دغه سنې دغه خلک خیر اوسه ته کې سبوري اوسه فکر کوي چې په کور دننه کوم تغیرات ته اړتیا ده چې دغه بهرنۍ اړیکو ته لار هوار کړی مننه بیا ارس کوم چې من ټول بهرنۍ اړیکو کې مشکل نه لرو افغانستان مشکل نه لري کور کې افغانستان ډیر مشکل لري مګر د دوه مشکلاتو حل اساسا ریښه بیرونی ده زموږ مشکل اقتصادي ده اساسي مشکل سره لږ خزي مکتب ته نږدې په نورو ډګرونو کې فقر لرو بیکاری لرو که څوک ووایي چې د امریکا بیرحمانه تحریمونه زموږ کنګل سوې پیسې باعث د فقر نه کیږي نو هغه بیا په خپل سر کې مغز نه لري دوه بیا راځو دې ته چې کوم سهولتونه یا کوم روابط چې امریکا له افغانستان له نړۍ سره یا د سیمې هیوادونو سره لري دا د امریکا د خلاف دي هیڅ وخت امریکا نه غواړي چې د افغانستان سفیر د په چین کې اوسیږي د افغانستان سفیر د په روسیه کې اوسیږي دا ټول د امریکا د ارادې خلاف دي نو نن د افغانستان روابط چې له نړۍ سره دي غیر له امریکا او غربي هیوادونو نه ټولې نړۍ سره دوستانه دي متحدانه دي یو پارچه دي او د هرې ورځې خواته یو پارچګي خواته ځي اوس سیمه دا موږ سیمه یو اقتصادی یو پرچوالی خواته ځي د نړۍ سیمې اقتصادي ګټې سره متحد دي او افغانستان په دې محور کې ده او دا ټولې کړنې په ضد امریکا دي او امریکا نه غواړي چې دلته اقتصادي ثبات وسیږي اقتصادي پرمختګ وسیږي که څوک ووایي چې امریکا په افغانستان کې ستراتیژیکې موخې نه لري امریکا په مثلا مرکزی آسیا کې ستراتیژیکې مخې نه لري روسیې او چین سره ستراتیژیکې مخې نه لري دا دلیل به بیا ډیر ماشومانه وي ډیر تفلانه به وي امریکا نن سراسر دنیا کې جنگ شروع کړی ده غزه کې اوس تقریبا 40,000 انسانان وژل سوي دي غزه له خاورو سره خاورې سوي ده مګر هلته نقص دي حقوق بشر نسته ده اما افغانستان کې ټوله ورځ چیغې وي چې بشر حقوق نقص وله سره له دې چې امریکا په دنیا کې هغه اساسي ترین هیواد ده چې نقص د حقوق بشر کوي او غزه بهترین مثال ده نن
څنګه کېدلی سي د امریکا له جنایتو وحشي ګري نه چې په غزه کې کوي له اسرائیلو سره یو ځای په دې باندې سترګې پټې کړو او راسو افغانستان ته دلته نقص دی حقوق بشر ته. دلته موږ کورنۍ ستونزې لرو، کورنۍ ستونزې موږ په خپله حل کوو، کورنۍ ستونزې لرو، پلای په بیروني ناشو چې کوم چې موږ پورې مربوط دي. خزو مکتب د بیا وارس کوم دا زموږ همدغه ستونزې اوس نړیوالو په پلمه بدله کړې دي، خو حل کې باید افغانان هم خدا ورته نه شي حل کې د خپل تیر دونی ګوري راځي. دا د نړیوالو کلمه جدا کو، موږ څو د په تکرار کړ چې زموږ ستونزې له امریکا سره ده، د امریکا ستونزې موږ سره ده، روسیا موږ سره څه ستونزې لري، تاجکستان موږ سره دا اوس ټول تجارت لري سره د چې لږ مشکلات لري، ایران موږ سره څه ستونزې لري، چین موږ سره څه ستونزې لري، هند موږ سره څه ستونزې لري، ستونزې موږ نه لرو، زموږ ستونزې له امریکا سره ده. زه په ډاګه اعلانوم چې نړۍ له افغانستان سره ده. اما تاسې به یو کال پس وګورئ، دا نننۍ نړۍ به په بنسټیز ډول باندې تغییر کړی او امریکا به دغه اوسنی ځواک هم نه وي. نو پر دې بنسټ سره ویلی سو چې د امریکا د رهبرۍ بې کفایتي، د امریکا د رهبرۍ د یو ستراتیژي نشتوالی باعث د دې سه چې امریکا د نړۍ قرضداره ترینه هیواد که او دنیا نن افریقا، اروپا، مرکزی آسیا ټوله په جنگ کې کېل ده، په سراسر د دنیا کې یا وینې بهیږي او یا خلک له فقر څخه بدبخته دي. نو د دې اصلي علت د امریکا هغه بې کفایتانه پالیسي ده. د امریکا اوسنی حکومت هیڅ نوه کفایت نه لري چې امریکا رهبري او مدیریت کړي، په ځانګړي ډول بیرونی پالیسي راځو دې سره له دې چې امریکا تحریمونه وضع کړي، په افغانستان په ضد باندې نرم جنگ اعلان کړی او دې ته په ټول قوت باندې ادامه ورکړي، عذر هم ورته نه کوو، نه دي کوي، ادامه دې ورکړي. اما ډیر زر به امریکا دغسې نن چې په کانګرس کې هر ورځ هر قومندان د دوی ځي اعلان کوي چې موږ ستراتیژیکه ماته په افغانستان کې خوړلې ده، دغسې به بله ورځ هم دوی اعلان وکړي چې موږ سول جنګ ستراتیژیکه ماته خوړلې. مګر بیا چې ګټې څه دي بخیر اوسې بیا راځم جمع دي کې دې مسلې باندې همغږي کړو. ډېره زیاته مننه فقیر صاحب. د اوریا صاحب خبرې مو واورېدلې، یو چې دوی اشاره وکړه چې نړۍ له افغانستان سره ده، امریکا جدا لرې ولاړه ده، او که امریکا دغه فشارونو ته، دغه د پریکون سیاستونو ته ادامه ورکوي، ادامه دې ورکړي، آخر به داسې ورځ راشي چې امریکا به هم ماته شي او رهبري هم ډېره بې کفایته ده. زه فکر کوم چې داسې تر ډېره حده پورې افسانې دي. زموږ ګاونډیان بخښنه دي هند، دا ټوله د طالبانو د اوسني حکومت سره پرابلم لري، د افغانانو د دغه سره مشکل لري. زه فکر کوم چې دغه مسله یوازې د امریکې او د افغانستان کول دا یو عوام فریبي ده. یعنی واقعا عوام فریبي ده. امریکا و طالبانو ته پیسې ورکوي، نغدي پیسې ورکوي، په دې دوه نیم کال درې کالو کې تقریبا $3 بلیون یا $1 میلیارډ ورلېږلي دي طالبانو ته نغدي، او دا طالبانو د حکومت د استحکام سره کومک کوي. ملګرو ملتونه دا وایي، خپله د امریکا کانګرس دا وایي، او ټول هر سړی چې د اقتصاد په الف بې پوسي په دې پوهېږي چې دغه پیسې څونه مؤثریت لري د طالبانو د حکومت دانو په تحکیم کې. نو امریکا د طالبانو د مخالفینو سره کومک نه کوي، هغوی چې ټولو ته ویل دي چې موږ نه غواړو نور جنګ په افغانستان کې جنګ نه غواړو. یعنی ډېر داسې دغسې ده چې سړی کولای شي چې د امریکې او د طالبانو ترمنځ د پټو او مرموزو همکاریو مثالونه ورکړي. او ستا او دغه اوس هم ټول په امریکې کې په خپله پر دې باندې لوی انتقاد وي چې د بایدن ولې طالبانو ته دغه پیسې ولېږې. زما خپله عقیده دا ده نیازی صاحب چې موږ به تر دغه انتخاباتو پورې وګورو. دا انتخابات په نومبر کې زموږ کېږي د امریکې، چې څوک به راسي. که چیرې بایدن یې وګټي، بایدن دا انتخابات وګټي، خو دغه پالیسي چې دا اوس ده ښایي تر ډېره حده پورې دغه وي، مګر د دغو پیسو راستول ډېر کم سي. زما خپله عقیده دا ده چې په طالبانو به کار ونه لري، طالبان به پرېږدي چې په حکومت وکړي په افغانستان کې، مګر دغه پیسې چې ولېږي د دغه مقدار به کم سي. او که چیرې احیانا که چیرې ټرمپ راسي، چې اوس داسې معلومېږي چې هغه راځي، ټرمپ راځي، د عامه افکارو سرویګانې ښیي چې ټرمپ مخکې دی. که چیرې ټرمپ راسي، بیا زما خپله عقیده دا ده چې پر طالبانو باندې دغه پیسې چې اوس بایدن یې ولېږي دغه قطع کېږي،
دغه بندیږي. او زما خپل عقیده دا ده چې ټرمپ حتی د طالبانو د مخالفینو سره هم ارتباط ټینګ کړي، او که چیرې ډېر دغسې مجبوره سي زه فکر کوم حتی پر طالبانو بمباري هم وکړي. زما خپل عقیده دا ده چې دغه ښه فضا چې اوس موجوده سوې ده د افغانستان دپاره د دې څخه ښه استفاده نه کول دا د طالبانو دیپلوماتیک ناکامي شوي، دا د دوی د مشاورینو هغه کوته نظري شوي چې دوی په جهان نه پوهېږي. او داسې ډېر پېښ شوي دي په افغانستان کې څو ځله داسې پېښ شوه چې دا حکومتونه د دې پر ځای چې پرمختګ وکړي ځي بالاخره سقوط ته مواجه کېږي. خپله طالبان هم یو وارې سقوط ته ځان مواجه کوي، او هغه شی جوړ شو جمهوریت هم دا کار وکړي سقوط ته ځان مواجه کوي، هغه نورو مجاهدینو هم دا کار وکړي چې په دغه سرټنبګي او په جهان باندې سر نه خلاصول. او د امریکې سره ډغرې وال حال دا چې د امریکې څخه پیسې هم غواړه، کومک هم ځینې غواړه، او بیا داسې وانمود کول چې دا جنګ دلته د امریکې او د طالبانو ترمنځ وي. حال دا چې دا بیخي قطعا دغه نه ده، درسته نه ده. یعنې طالبان واقعا هم د امریکایانو په مرسته راغلي دي، هغوی کومک ورسره کړی دي. دا چې امریکا مجبوره سوه چې د افغانستان څخه ولاړ سي فرار وکړي یا افغانستان پرېږدي، هغه د امریکې ستراتیجیک ګټې دغه اجابه ولي کور ودانه فکر سي باید افغانستان څخه ووځي. او امریکا په افغانستان کې داسې ګټې نه لري چې دوی دې هلته د ساتلو لپاره وساتي. ډېره زیاته مننه، په خیر و سلامت اوسئ. او ته کسب کې د بحث سره ټول کوم فکر کوئ په کور دننه له نړیوال نه یوې خواته افغانان باید څه وکړي چې داسې یو فرصت چې اوس په ګوتو ورغلی د دغه فرصت لاسه ورنه کړي، داسې حالت بیا رانه شي چې نظامونه به راځي لږ به پخپو درېږي بېرته به سقوط کوي، بیا به راځي پخپو به درېږي بېرته به سقوط کوي، افغانان به داسې در په در پاتې کېږي. برباد دغه کړو موږ، خراب دغه کړو. چې حکومت راشي دلته موږ د حکومت نه کسب سره خلاص شي هغه را باندې چپه شي، بیا چې حکومت راشي یو څه وخت سره چې سره شناخته سو په یو د بل په خوی وبي سره پوس په خبرو په ژبه سره پوس هغه چپاس مشکل په جزا کې د افغانان. زما غوښتنه ده د خپل د حکومت څخه د امارات څخه چې دا باید ستونزې حل کړي. دا ستونزې چې نړیوالې موږ ته د باندې په توګه نیولې دي، کې په موزیرتوب نیولې دي، کې په غلطیا نیولې دي، کې په سمه نیولې دي، دغه درې څلور پنځه ستونزې دا باید حل کړو. د دې سره باید لار پیدا کړو، د دې سره باید په هر کم چې کېږي خپل د خلکو سره راځي تر بعضې شانو وتیر سو، تر هغه شانو چې هغه سیاسي شان دي. اسلامي شان خو ملایان صاحبان دي، دوی تر موږ په پوهېږي په هغو کې موږ بحث نه کوو، ځان ته اختیار هم نه ورکوو چې په اسلامي شانو باندې بحث وکړو. زه هم په سیاسي موضوعګانو کې، په اجتماعي موضوعګانو کې، په اقتصادي موضوعګانو کې بحث پکار دی. د دغه خلکو سره حکومت ته پکار دی چې بحث سره وکړي، او حکومت ته پکار دی چې د خپل د خلکو دغه غوښتنې مشتنې دا چې څه شي وایي ستاسې وایي څه شي غواړي ارزو مو څه شي ده مشکل مو څه شي دی ستونزه څه شي ده د ښځو زده کړه ده و راځي په دې باندې کښېنو، د کار مسله ده راځي په دې کښېنو، د اقتصاد مسله ده راځي په دې کښېنو، راځي یو بله مسله ده راځي ته چې دا مشمول نه دی وایي موږ مشمول نه وایي، موږ هغه مسلک ورته وایي، موږ هغه ښه حکومت تو توای موږ په شریعت برابر حکومت تو توای دا شان یو حکومت را مابې سو کړه زی دا بعض شان چې د شان ته د حل لار کښې دی حکومت دا می حکومت ته پیښ نه دی. بل خبره مې ملت غوښتنه ده چې ملت موږ ته زم راځي ار عدالت به نه رخصي یو دا غیر غلی امنیت دا غیر غلی حالات دا به به جوړ کو په ترمیم یې کار وکړو شی خو ته بوزو سم خو ته بوزو نه خدای نه خاصه چې اوس بیا بل وته چکچکی کو چې راځه راس راسه بیا بدل تراسه بیا به جنگ کوي بیا به خلک وژنې بیا به خلک کټواله بیا به خلک مجرې بیا به خلک بې عزت کیږي بیا به سره پښکښته موږ بیا وترخصي چې څک ساده لالا نه دی راغلی چې لالا راغی بس نو زما حکومت هم شمول دی ک لالا نو واغجنې پکښې کې وروره دا دی ورکس څلويش کاله کې په شکل لا شکل یا په خلکی کې یا په مجاهد کې یا په طالب کې یا په ان په انت دغه خلک په قدرت کې دي. خو دا موضوع اخلاص نه کړ جوړ نه راغله امنیت نه راغی کراوی نه راغله ثبات نه راغی په افغانستان کې نو چې نه راغی دا بل څه کو نو چې کو راځي د خپل ملاصات کې شین ملاصات کې شین دا باز شان دي چې هغه په ملاصات ته موي چورو دغه باز مسایل حلک او نور تکشین ورور او توای راځي د امنیت د کاروبار ته ودرې راځي خپل حسابات ودرې راځي خپل وطن مودي. بل څوک زموږ وطن نه را جوړي په دنیا کې هم دا نه دي سوي چې بل څوک پر راځي پیسې بغیر اخیزي نه به مې دا کاز وي نه به مې د ماما زوي نه به مې تربور وي نه به مې په دین شریک وي ما ته به پیسې راکې زه خپل وطن جوړوم
ولی نو زد دنیو شزوانیم وام روی ولتان ورکید کاکازی کاکازی تلاس ورپین ورکی مرتبه به نلیوان را کیدا وطن برات جوری وطن نرات جوری وطن رات خرابی دمیلات میخوسته نداده چرا زی من سجام سو رازی سر یفزای سو رازی گرد سر اتیپاکو کو رازی کوشش وگر دیا دپاره دو حکمت پر اسلام اینی کار وکو رازی حکمت پر اسلام اینی کار وکو مرگ نپر دیا بانی چخلای نخستا تخریب کو یا نور اگر سر ما بین سکو چه غمز مرش پتاوانی امر دو حکمت پتاوانی امر مرد دمیلات پتاوانی او بل درایم دن نلیوانو سخه دایوان نکته لیادو نلیوانو سخه میخوسته نداده دن نلیوانو ملگری ملتونو دخپل استقلالیت تی ثابت کی تیش مرش نسی خلاص اولای تیش دان استقلالیت ثابت کی یا نمای مدل تکش نوالی دو بل نمای اندام چنین ویا غت دب تا چیری نیسی ده خود با جریس را گذاوی ولاده و پلاسی وارکی چون مرد داغ علت سخه را او باشی او مرد داغ جوان را خلاص کی ده زیاد تمانه اولیاس میره بانی حالا ریس کی دش گورا لومرای هندوستان عرض کمر بنگلاساو حکومتونه پد اخبل جون که تجربه کرده نسبت به هر حکومت نه اصلا شرایط که هندوستان لا افغانستان سر استراتژیک روابط دوستانه روابط لری او زما هیله له دوستان د څخه داده چې په دې هکله لږ مطالعه وکوي دویم ښه پزا څه شته وایي ښه پزا اوس امریکا د دنیا جلاد ده دا هره شپه چې تاسې خبرونه اورئ چې پلاني ځای کې دومره خلک مړه سو پلاني ځای کې دومره خلک مړه سو په یو ډول نه یو ډول شاته امریکا ده نو هیله دا کوي چې امریکا جلاد تا وژني ته ترې تشکر وکړه دا د افغانستان قاموس کې نشته نه به وي او نه به دا څوک دا کار وکوي افغانستان له ټولې نړۍ سره دا اوس چې زه غږېږم ښه روابط لري ښه دوستانه روابط لري په سیاست کې دایمي دوست او دښمني نشته ده افغانستان یو ضعیفه ناتوانه هیواد ده موږ نه توانمندي لرو نه هیله لرو چې له امریکا سره دښمني وکړو مون هیله ارزو دا چې د نړۍ له ټولې هیوادو سره له هغې جملې له امریکا سره متحدینو سره دوستانه روابط ولرو نیک روابط ولرو اما دا هم هیله ده چې دغه د جلادۍ تبر د موږ له سره لرې کړي دا زموږ حق ده مشروع حق هم ده نړیوال دا حق موږ ته راکوي نور مه وژنه نور مو مه بدبخته کوه او که ځینې راضي وایي چې تاسې تشکر وکوئ له دې پازانه دا تشکر موږ نه کوو د تشکر په ځای خپل نفرت اظهارو نو بېرته راځم کورنۍ ستونزې موږ په خپله باید حل کړو هیڅ وخت افغانان خپل کورنۍ ستونزې په بهرنۍ نه اچوي اما نړیوال جلاد سره هم دوستي غواړو هم روابط نیک ورسره غواړو او که دای نه کوي دا بیا د ده خپل کار ده دی پوهېږي خپل تبرې دغه لپاره ټوله شرقي دنیا دیکتاتوري هیوادونه دي ټوله شرقي دنیا تقریبا دغه لخوا تحریب ده د پوتین په شمول باندې هغه کوم هیواد ته سفر وکړي هغه جنګي جنایتکار باید تسکیر سي نو پر دې بنسټ باندې امریکا باید شرقي هیوادونو هغه ارزښتونو ته درناوی وکړي احترام وکوي او افغانستان بیا عرض کوم چې د ټولو افغانانو هیله دا ده چې د نړۍ له ټولو ابر قدرتونو سره ښه او دوستانه روابط ولري موږ که چېرته تحلیل ته راځو یو تبلیغ وي تبلیغ نه باید تیر سو د حل لارې باید ولټو او واقعي او ریالیستیک تحلیل باید وکړو راځو حکومت ته حکومت کې هم ستونزې شته اساسي قانون دوه نیم کاله ده موږ نه لرو باید ویې لرو ښځې مکتبونه خلاص نه دي باید خلاص شي دا ستونزې باید خپله حل کړي د دغو حل نه امریکایانو پورې اړه لري او نه دغه پړی هېڅ افغان باندې ده لیدلی چې په امریکایانو اچولي مګر دا چې بدبختي ده په افغانستان باندې فقر ده او لوږه ده د دې اساسي مسؤل امریکا ده نه نړیوال په خیر و سلامت اوسئ فکري صاحب روسي خبرې ستاسو نه هم راخلو فکر کوئ چې حل لارې څه کېدای شي مهرباني حل لاره دا ده چې موږ افغانان په داخل کې په خارج کې یو بین الافغاني اجماع تشکیل کړو بین الافغاني مذاکرات وکړو د افغانستان اصلي مشکل داخلي دی یعنی دغه د ملګرو ملتونو دغه هلې ځلې چې غواړي د افغانستان لپاره یو خاص استازی وټاکي دا په دې خاطر ټاکي چې د افغانستان مشکل بین الافغاني دی د افغانانو ترمنځ شخړه ده د جهانیانو ترمنځ شخړه نسته بلکې دا خبره د افغانانو ده او موږ افغانان باید دا ومنو چې دا څلوېښت کاله پنځوس کاله کېږي چې موږ د یو بل غاړه نیول دي یو بل سره ټکوو او هېڅکله هم خپل مسؤلیت نه منو او عموما کوشش کوو چې دا خپل بار پر نور واچو حال دا چې
په دغه ناورین کې زموږ ونډه تر بل هر چا ډېره ده. په پخوانیو ناورینونو کې د افغانانو مشرانو ونډه تر بل هر چا ډېره وه. دا وطن د افغانانو دی، دا وطن نه د ملګرو ملتونو دی، نه د امریکې دی، نه د نورو دی، دا د افغانانو دی. او د افغانانو وطن باید افغانان جوړ کړي، د افغانانو مسؤول خپل افغانان دي، حکومت یې دی. په افغانستان کې طالبان حکومت کوي، په افغانستان کې نه امریکایان حکومت کوي، نه اوس روسان حکومت کوي چې موږ ملامتي پر هر څوک چې په دغه کې په ار کې ناست دی مسؤول هغه دی. یعنی موږ دغه اخلاقي جرأت باید ولرو چې هر څوک، هر هغه څوک چې په ار کې ناست دی او د افغانستان غواړي افغانستان و انزوا ته کش کړي، افغانستان و یو قهقرا ته کش کړي، موږ افغانانو دا مسؤلیت زموږ مسؤلیت دی چې موږ د هغه په مقابل کې ودرېږو او ورته وایو چې موږ نه غواړو قهقرا ته ولاړ شو، موږ نور په څټ تګ نه غواړو، موږ غواړو چې د جهان سره عصري، د عصري علومو سره یو ځای شو، موږ غواړو چې عصري علوم ولرو، عصري پیشرفت ولرو، سړکان ولرو، پوهنتونونه ولرو، د جهان سره په ټکنالوژي کې مقابله وکړو. موږ نه غواړو چې قهقرا ته ولاړ شو و دغه ته څنمیږي و ګذشته ماضي ته ولاړ شو. موږ باید ډېره زیاته مننه او مختارکت ډېره زیاته مننه له امریکا څخه د نړیوالو چارو شنونکي واحد فقیري صاحب، د سیاسي چارو شنونکي فضل الرحمن اوریا صاحب او د سیاسي چارو بل افغان شنونکي امان الله هوتکی صاحب، په خیر سلامت ډېره زیاته مننه. او درنو لیدونکو، ستاسو له ملتیا څخه هم یوه نړۍ مننه. تر بیا تودو خبرو، د خدای په امان.